اسپیتال مو نشته، اوبو سسټم مو نشته، بجلی سسټم مو نشته، څو نور سہولت موږ ته نشته دي. موږ ته حکومت طرفه هیڅ سہولت چی نه ده ملي. سره حکومت سره مینه ده چې حکومت خلاف خبره نشي کوله. چلو جی ډیره مهرباني ده. مطلب دا چې دلته کوم د خځو سکول د زنانا سکول هغه ولا مثال لیډرسي او خپل ټیم نه پهل سي خپل ټیم نه پهل سي او دنیا درخصونه پدې باندې او کلی مشران کلی آسان ټول مسره لکه پدې باندې متفق دي او موږ په دې باندې ستړي ستو نو به چې نه دا کړي موږ په خبره کچل زړه موږ څه پاره راځي تم دې لکه مشر نه مشر نه زه دا غمر مور بچی دینا پچی کرو کہ باران چی آفتہ آفتہ دینا مر سے کرو گو غرضی جی اخبلی پیسے خرچ کے تکلیف ہوئی مرتا روڈ والا مسئلہ دا روڈ تقریباً روڈ ہما وقت تلو بالکل ما ویڈیو پا لارے نشو جوڑا والا دیر سخت خراب تو دیر سخت تکلیف کمو یو بیمار بھی یا دسی دی زنانا والا دسی یو کیس راشی دی بچی پو باری کی یو کیس راشی نمو چی اغاز تا بازار تا راسو راسو نو اغا کیس را کی دلی دسی یو خطرناک کیسی اغا مانو مرگ اغلی زبر منو دلی دلی مکل چرا گلی سیوا دی دی پلار شمی افری دینا چی اغا دل ترگلی ہو اغا سر اٹھون دے پا سترگی مو سپینی شوی نمو سپتال ولی دو نمو روڈ ولی دو دی مریضانو با دغس حالی کا یو انجیکشن یو مریض تا لگی اغا دی پر اسپیشل گاڑی کو کٹانی تسو ڈلیوری وی نو چا آغا نمو تیز بوتے شو نو رو بوتے شو کا روی بوتے شو زندگی خطرہ دا کا تیزی بیو نو روڈ خراب دا روڈ خراب دا سکول مسئلہ دا سکول اللہ زیادہ دا سیدہ چی اس رمع اوڑے چی گنگ دا کن آغا مو دو مشمان تا مخامخ ہو گر دا دا گا اوڑ کی چی سکول تا مخامخ اور دو حالات تا ہو گر دا سبایی پا دا سڑکی مغازی دا اتلال بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو پخیر اغلو ستڑی مشو دا پروگرام ستا سو غاق سرا زیم حسن خاکسار موجود یم دا یو مشہور زی باد و زیرت پا علاقو کی دا علاقہ کوٹینی دا اور دین مخت هم دیر خستا مقامات تی دیر خستا زین دی اللہ تعالی طرف نہ خو دا دیر خستا جڑ شوی دی خو چی دا حکومت ای کم چروا کی دی دو طرف نہ دو علاقو تا توجہ ملاو دا کنا مسراو سو اور دو خلق سر بخبر یتری کو